عزانو مشتاسو تشرا معلوم دا چه الله رب العزت انتهای زیاد قهد سالی چه دا زمش پر دیا نزده و تنوبان دی اللہ را وستلی دا پاکستان، افغانستان، انڈیا، بنگال، ایران چه کنارو تا بخام آخا چه واو رسیوی لیکن عام طور چه دی آغا قهد سالی دا علماء پرمائی چه دا قهد سالی وجه چه دا عزیزانو پیغمبر علیہ السلام پرمائی وی چی پا کم علاقہ کی پا ناب طول کی کمی کیج پا ترازو کی کمی کیج پا گزانو پا میٹر کی کمی کیج اللہ رب العزت پا قاحت سالی اور باندی راولی اللہ رب العزت با ددی مرگون پا سختی سر کی چی پا سختی سر با ددی مرگونی او دا اللہ رسول پرمائی ظالم بادشاہ با اللہ اور باندی مسلط کی کم قوم کم علاقہ کم انسانان چی پناب طول کی کمی کئی دا قصاب سیونه سی تر ریڑی والا پری در ریڑی والا سیونه سی زا تر گزانی و تر میٹر والا پری بیا پسی زا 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 ار سڑی چی دا چا پلاس کی ترازو دی آغا که دا علم ترازو دی آغا که دا دنیا ترازو دی آغا که دا دنیا دا خبر ترازو دی که چا پناب طول کی کمی کولا اللہ دا اللہ رسول پرمائی دری قبری اللہ اور بندی راولی یو قهد سالی اور باندی راولی دویم دا اللہ رسول پرمائی سخت سخت مرگون با اللہ اور باندی راولی درائم خبر داد دا اللہ رسول پرمائی ظالم بادشاہ با اللہ اور باندی مسلط کی بیا پیغمبر علیہ السلام پرمائی چپکم قوم کی بدکاری عام اسوا ایت خواب دیدنو موٹر توری شیشے پا کلی کی وسیع جی پشار کی دی کمرہ و کشنی کورنی ولی دا خالص دا بدکاری دا پارا دی ورسی او گوری دانیم شار پا دی خبرو بانجی ڈک دی چوک پا خواب دی چوک پا خوشالکی جی چوک پا ناراض کی جی دای صرف دا بدکاری دا پارا اڈی جوڑی کری دی ورسی دازمورتی دا لیری لیری علاقو والا دا پارا دلتا پشار کی کورن نی ولی دی کمری نی ولی دی آقا دا دی دا پارا چیز بدکاری کومز ما دا پارا برو کاوٹ نی دا اللہ رسول فرمائی چی پا کم علاقہ کی بدکاری عام سوے اللہ رب العزت پر دی باندی قحط سالی راولی اللہ پر دی باندی قحط سالی راولی او دا اللہ رسول فرمائی چی کم علاقی والا زکاة نور کئی اللہ رب العزت پر دی باندی قحط سالی راولی دا باغن دا شایستہ شایستہ مطلب اغا کیتیانی اغا سبزیانی پلانی اچھا زکاة نور کوئی نی زکاة پیشن دی اللہ رب العزت اغا چی کم کم باغونی پا لس لس کروڑ کرچے دل ننو اغا تا حیران دی چی کمی درختی وری بو کمی پریش دو کمی چی دی اغا دا مخوا باسو داد اللہ رسول فرمائی چی چوک زکاة نور کئی اللہ رب العزت قحط سالی اربان دی راولی داز مشتی نزدی شن پا آخوا بند خوشتل خان چی کم دی یعن دا دمر لوی علاقہ و دا اوبو چی طول علاقہ و سمت چی دا آغا دا آغا اوبو سا گزارا و پا دی باندی با دا دی مطلب کشتون و باغون چی دی آغا بچاوی دل ننوار سا یو وقت قطرہ و بنست پکی چی چیری چنگل شوی چنگاشان و پلانای پلانای آغا دا لطا دا غی دا تندی دلاس چی دی آغا مردار سوی دی دا واجه چی دا عزیزانو بدکاری عام اسوالا صحیح سلو پناب طول کی کمی دا زکاتون خلق نور کی اللہ رب العزت پا بدلہ کی ومشت دا شیرا کی چی قحط سالی ربا دیرا وستل وز بیو سڑی وائی چی شپر کافرانو بیا اولی دی بارانو نووری دا کافرانو سا اللہ رازی دی یا دا خبر ندا دا اللہ رسول پرمائی دا مومن دا پار دا دنیا قید خانہ دا دا کافر دا پار دا جنت دی جنت نو لحاظا پا جنت کی اوپر چا خواری راجی دا کافرانو دا پارا دا آغا دنیا دا اللہ دیر مصیبتون نور باندی راولی دا مسلمانانو دا پارا آغا دنیا دا پا دی دنیا کی مصیبتون چی دی آغا عام دی ابو سفیان سا روایت تی وی ما تا دا خبر رسی دلی دا چی پا بنی اسرائیل کی اللہ رب العزت قحط سالی راوستن وکال دا سی قحط سالی وا چی دی خلگو با مڑی خوڑل مڑی دی خلگو با خپل چنی بچان چی دی آغا خوڑل بیا دی غرو تووتل دشتو بیبانو تووتل دیری اللہ تو جڑل دیری اللہ تو جڑل دیری اللہ تزاری وکی اللہ دا اغا وخو نبی تو وحی وکڑلے چی داستا و امت تو وایا تر آسا تزن پرتی رحم کوم نستی زاری منم نستی دعا قبلوم چی ترسومی حق و حق دارت رسولی نئی حق و حق دارت
حقدار تورې به نظر درته وایم. زموږ په پښتنو باندې دین ډیر ښه لګیږي که د خوندو د حق ځای رالی بس کملا دی که تبلیغ دی که عجز دی. یو وار یې مخ ژړ واوړئ چې و خدایه دا خو د رښتیا و زه ګیر سولم. زه به تاسو ته یو مسله ووایم. مولانا اشرف علي طالبي صاحب رحمه الله په خپلو ملفوظاتو کې لیکلي دي. مولانا قاسم نانوتوي صاحب رحمه الله زموږ د دیوبند بانی دی چې کوم چا د دې دیوبند د مدرسې بنیاد ایښی دی ول هغه فرمایلی هغه دا فتوا ورکړې ده چې په کومه علاقه کې و لور و خور ته حق نه ورکول کیږي. په کومه علاقه کې و لور و خور ته حق نه ورکول کیږي په هغه علاقه کې مځکه رانیول دا حرامه ده جایزه نه ده. لکه چې ما تا په دې خبره خبر فلاني سړي د چا مځکه قبضه کړې ده. مهاجر دی غریب دی یتیم دی کونډه ده بیا چې مسلمان سړی هغه دا مځکه چې نه اخلي نی اخلي و یا دا قبضې مځکه ده. دغه سې نانوتوي صاحب رحمه الله فرمایي دا د خوندو د لوڼو د قبضو مځکه ده د دې خرید و فروخت نه دی جایزه. څنګه الله پکې شرمولی او څنګه هر سړی پر ځای ځای باندې ذلیل او خوار دی. زما د نن بیان چې دی دا د اوبو په حواله دی. موږ اوبه نه لرو یعنی موږ دا مانا موږ دا نږدې علاقې راواخله خاص کر ساراوي راواخله دا اوبه نه لري. ابله چې ځای روډ جوړېدی نو په دا روډ جوړېدو کې هغه ټینکیانې ټینکرانې هغه هغه شاته پیپونه ورکړي بس هغه ځکه سره پاشي کوي بیا مطلب لوک موک شی مې ورباندې اچي. یعنی کشنی کشنی بچیانې د درو د څلورو کالو د پنځو کالو کشنی کشنی انجونې باټلیانې لوټې څه شی په لاس کې دی پسې ځغلي چې یو رقم د ازما باټلۍ یا زما لوټۍ یا زما جګ چې دی هغه د دې اوبو سه ډک سي. څومره د افسوس خبره ده. الله اکبر څومره د افسوس خبره ده. ابله مې دوه کشنیان لیدل دا مرداره نالۍ ده د دې نالۍ پر غاړه ناست دي مردارې اوبه راخلي دا پر سرو باندې اچي. وچنی په دا څه خبر دی چې دا مرداري اوبه دي که حلالې اوبه دي د درو کالو د څلو دا په دې څه پوهېږي. یعنی دا زموږ ته د قحصالۍ وجه ده او زموږ ته د مالدارو خلکو څخه به الله ډېره لویه پوښتنه وکړي. په حج دې نه پس وخت دی چې خلک دې ورور د یوه حج پر ځای دې لس لس حجونه کړي دي. تا دونه شانداره کور شانداره بیټک شانداره واده دې کوی د زوی ستا د کور و څنګ ته یو غریب و هغه ده یو څاڅکی اوبه نه درلودې د دې پوښتنه به الله کوي د ټولو سره صحیح سلو ډېره درنه خبره ده.